د سکیورټي تھریټ په وجه باندې د پاکستان سپورتس جرنالسټا انډیا ورلد کپ په نیمه کې پریخو او د انډیا نه دوبۍ لتلې د جی د لس کاله مخکې یو ټویټ کړو چې په هغه ټویټ کې د داسې څه لیکلو چې لس کاله مخکې یو زوړ ټویټ باندې په سایبر کرایم کې په انډیا سایبر کرایم کې په دې باندې اف ای آر درج شو جی د سر خطر او له هندوان چې څومره هم هغه ټول راوچت شي او د سر خطر په دې وجه باندې د انډیا پریخه او دوبۍ لتلې د جی زینب عباس داسې څه ټویټ کړو مکمل معلومات په سره په دې ویډیو کې شریک کوم. خو د افسوس خبره ده چې سٹار سپورتس هم د زینب عباس د پاره ساواز نه اوچت کړي، بي سی سی آی هم د زینب عباس د پاره ساواز نه اوچت کړي، آی سی سی هم د زینب عباس د پاره ساواز نه اوچت کړي. آیا د زینب عباس نه پس د پاکستان کرکټ ټیم په انډیا کې محفوظ دی کنه؟ په دې باندې به هم په دې ویډیو کې خبره کوي. تاسو له دې معلومه وي چې دا د پی ټی وی سپورتس د سپورتس جرنالست له تاسو باندې انټرویوز مختلف کډاریانو سره کتلی او دا ورلد کپ کې صرف د پی ټی وی سپورتس د پاره مطلب انټرویوز نه کول د دې باقاعده سٹار سپورتس د انډیا چې کوم چینل دی هغه سره هم کانټریکټ سم شو هغه د پاره هم په ورلد کپ کې لکار کولوجی. اوس پر شو د ټویټ حواله سره به خبرو کو دی لس کاله مخکې یو ټویټ کړو چې هغه ټویټ کې د انډیا چې کوم هندو مذهب دی د هغه مذهب حواله سره چې دی هر څه ویلو هغه ټویټ اوس مطلب نشته دی د اکاونټ باندې هم نشته نه په سوشل میډیا باندې راغلی دی او هغه ټویټ په وجه باندې انډیا کې یو وکیل دی چې هغه په دې باندې مقدمه درج کړې ده په سایبر کرایم کې باقاعده اف ای آر هم په دې درج شوی دی او د انډیا چې څومره هم هندو مذهب والا خلک دی هغه ټول هغه روچت شو مطلب انډیا کې یو دا پراپګاندا خوره شوی و چې زینب عباس لس کاله مخکې د هندو مذهب توهین کړو. د هندو چې کم بګوان ادای چې کم بګوان یې ریسپیکټ یو ریزه د هر مذهب ریسپیکټ کوم چې ادای چې کم مطلب د غون وې دی ورپسې سبد رد ویل یا وټه ورسو مو هغه ټویټ اوس مخه لنه دراغلی جی نو په دې وجه باندې په دې څومره هم هندوان ورا یو ځای شو یو متحرک شو یو هغه دا منسوبه و چې دا مونږه قتل کوجی په دې وجه باندې د سکیورټي تھریټ ملو شو دی لا چې دی کم پارټنرانو پی سی وی چې کم منیجمنټو دی لوي چې خاص سیف ایگزیټ واخله د انډیا نه دوبۍ لاړ شي دا اوس دوبۍ لته د دوبۍ کې د انډیا ورلد کپ په نیمه کې پرې خاو دي. خو د افسوس خبره ده چې نه آی سی سی دی د پاره وادو چت کړی دی چونکه دا آی سی سی او میگا ایونت دا څه د بایلیټرل سیریز نه د انډیا او د پاکستان سره سیریز نه دا سیریز کورج د پاره نه وتلی دا د ورلد کپ کورج د پاره تلی او ورلد کپ چې کوم دی دا د آی سی سی ټورنمنت دی. دین علاوه بی سی سی آی دا یو قسم له د بی سی سی آی ملمنه و د سٹار سپورتس ولا ملمنه و جی نو لس کاله مخکې ته یو زوړ ټویټ راخلی او بیا لستا عوام چې کوم دی وکیلان چې کوم دی هغه په یو اف ای آر درج کړی دی او بیا د حکومت د طرفه هیڅ قسم خبره نه راغلی په کار حکومت لوه چې ویل ویلو چې دا د مونږ اوس ملمنه د ورلد کپ راغلی لیمیټډ وازو د پاره راغلی د میاش نیمه چې دا تیره کې زیبه او لس کاله مخکې زوړ ټویټ ته راغلی لس کاله مخکې دا په کم پوزیشن و اوس په کم پوزیشن ده نو سړی دومره بیا کدا چې پاکستان کړي ونو نن به ټوله دنیا میډیا چې کومه او چې تشي او پاکستان پسې به بدر دی یو طرف لکه په پاکستان کرکټ ټیم لډیر زبردست استقبال په پاکستان په انډیا کې ملو شوی دی نو هغه د انډیا د عوامو محبت د پاکستان کرکټ ټیم کې لاړیانو سره شاهین افریدي سره بابر اعظم سره نسیم شاه سره دا کلاړیانو سره فخر زمان سره حارث رؤف سره دا د انډیا د عوامو محبت د کرکټ چې کم فینز د غي محبت دی نو کرکټ سره بیا پالیټکس یو ځای کول بیا سیاست یو سپورت سره یو ځای کول نو هغه همیشه نقصان کوي څنګه چې همیشه د پاره جیشا چې کم دی کرکټ سره سپورتس یو ځای سپورت سره پالیټکس یو ځای کړی دی او د کرکټ نقصان کړي ایشیا کپ کې هم څومره غټ نقصان د پاکستان شو د جیشا په وجه باندې نو اوس زینب عباس چې کوم دی د سکیورټي تھریټ په وجه باندې انډیا پرې خو دی د ورلد کپ کورج په نیمه کې پرې خو چون کې د یو خپل جابي یو خپل ټاسک انټرویوز ارینج کول پری میچ انالیسس کول پوسټ میچ انالیسس کول میچ نه مخکې چې د کوم انالیسس کوي کلاړیانو نه مختلف انټرویو واخلي میچ نه پس بیا چې کوم انالیسس ویل دی نو دا صرف د پی ټی وی سپورتس د لپاره نه وتلی انډیا لا دا دغه د لپاره د سٹار سپورتس سره هم د دې کانټریکټ سره هغه د سٹار سپورتس چینل د لپاره هم د دې انټرویوز هغه ارینج کړو سکیجول کړو او د افسوس خبره ده چې انډیا همیشه پاکستان ته سپک کتلی دي د پاکستان عوامو له سپک کتلی دي او بیا سپورتس چې کوم دی داسې میگا ایونت چې کوم وینو په کار چې دی کې بیا دی د آی سی سی منی او آی سی سی له هم په کار چې بیا په دې میگا ایونت کې کم از کم اواز اوچتای د پاکستان کې لاډیانو د پاره یا د پاکستان ریپورټرانو د پاره دا اپډیټس تاسو سره مې شریکول ډیر زیاته مننه جی والسلام.